السلام علیکم منوال امید ترم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزت منو اسف خان چې د ارباز خان پلار دی د منوالو د دینی وفات شوی چې د هغې په باره کې عزت منو ارباز خان څه ویلي دي. راځئ منوالو تاسو موږ سره د ویډیو تر اخره پوهیږو چې ارباز خان د خپل د پلار د مرګ په باره کې څه ویلي دي. ټول معلومات عزت منو زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. موږ سره د ویډیو تر اخره پوهیږو چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینو کوم. تاسو که چیرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړو، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې وسایل ټلې نشان وغوښئ. ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو په سوشل میډیا باندې هم د افسر خان چې د ارباز خان پلار دی د هغه د مرګ اواز خور شوی او خلکو باندې د لاسونه مچت کړو. یعنی الله تعالی دې وبخښي، الله تعالی دې ولې جنتونه ورکړي. ډېرو کسانو مینهوالو په هغه کمنټونو کې همدغه شانتې دا خبرې هم کړې چې ویلې چې دا یو جهنمي یو یعنی غلط کارونه به کوي، فلمونه کې کار به کوي، اوس په ولې یعنی جواب ورکړي. خو مینهواله چې ارباز خان ته چې کله د دې خبرې پته ولګېده نو هغه ټول حقیقت مخې ته کېښود او ویې ویلې چې دغه یوه پروپیګنډه ده. زه غواړم چې دا پروپیګنډه د خلک نه خوروي، ځکه چې زما پلار ژوندی دی، ژوندی کس خلک څنګه وژني. مینهواله ارباز خان ډېر سخت خفه شوی دی په دغه خبرو باندې، او چې هغه په خپله باندې دغه ویډیوګانې هم کتلې دي چې خلکو پسې دغه شانتې خبرې هم کړې دي چې اسف خان وفات شوی دی، الله تعالی دې وبخښي. نو مینهواله سمدستي ورپسې هغه پوسټ وکړ او ویې ویلې چې زما پلار ژوندی دی، دغه شانتې خبرونه هېڅکله مه شریکوئ، ژوندي مه مړ کوئ. اوله زموږ د سره تر نن ورځې معلومات د دې زه پورې د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خاکې او سره د ټلې نشان وښیم چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.